یره جی پرون چې موږ کوم حالات کتلی دي یقینا قیامت خو موږ نه دی لیدلی خو چې په ژوندینو څوک قیامت یې نه هغه به دغه حالات چې کوم پرون د باجوړ په دې پښتنو په خاوره تیرېدل او دا پښتون ولس چې څومره مطلب په وینو ککړو د چا لاس نه د چا خپې نه وي چا خپل زوی کاته چا خپل پلار کاته چا خپل رور کاته هر سړی غمجن د باجوړ فضا ټوله مطلب د سیوه چې غمجن وه په ویر بیګا شپه هم د سیوه چې مطلب چا به خوب نه کړی بس هیڅم بس یو شنګار غوږونو کې پته نه څنګه راوتی څنګه نه راوتی بس سړک تر ووتو بس به انسانان بس ګواخو په څادر کې ریسلو دا وازګې یو داس مازګ بر چپ یو ملاب سي نه چا په سر سي نه خېتو چا په خپل پراته و چا په سر پروتو بس ټینګېدو شانته نه بس یو قامت یو منظر بس زبم مطلب دا لري خاوري د دې خدمت لپاره او دا دشتګردي د دې ختمولو لپاره به یو پلیټ فارم باندې راځم زب سیاست روس ته کوم مجمع په علاقه کې امني زما په علاقه کې مطلب دا لري ایجوکیشن خوشحالي زب سیاست کوم نو لاول دغه شګینه زمنګ شاته کول پکار دي او مطلب دا لري زمنګ پریاریټی دار چې موږ د امن لپاره نو دې لپاره نه په یو پارټي باندې کار کیږي نه په یو لیډر باندې کار کیږي زوام چې ټولو لس د باجول ټولو لس کوغه سپینګیرې دی کوغه وړوکې دی کوغه ځوان دی کوغه نوجوان دی هر مکتبه فکر خلق هر مکتبه په دې کې ګوره ډاکټر هم ټارګټ دی په دې کې انجینیر هم ټارګټ دی په دې کې هر سړی سفر دی چې دا راوځي او مطلب دا دی چې موږ بس نو لسو غملې اصل کې خو دا کم زیاتره کسانو د سټوډنټان دي خو د جمعیت علما اسلام سره د دې تعلق او د سې ډیر پکې شاغه د مدرسې طالب العلمانو دا غلا اخیرا راغلی خو زیاتره پکې سټوډنټان هم د مدرسې نه چیزینو د پلرون ته هیڅ پته نه لګیږي ځکه چې هغه خو لګلې مدرسې ته سبق د پاره د تعلیم حاصلولو د پاره هغه د دینه خبر دي چې مطلب دا جلسې ته بیای د جیر ته بیا پته غوښتنه لګیږي